محشر کی شفاعت بدی کبینا خدای قرآن ویل لائے پمینا رزدا محشر کی شفاعت بدی کبینا خدای قرآن دے کوای دیر دیر تلاوت د خدای قرآن دے کوای دیر دیر تلاوت د خدای قرآن دے اللہ بدر کلی پر جنت د خدای قرآن دے یا اللہ بدر کلی پر جنت د خدای قرآن دے لولائے پمینا نافل پاک کلی پیغمبر دینا فلینا د خدای قرآن دے لولائے پمینا رستا محشر کی شفاعت بدی کبینا خدای قرآن ویلائے پمینا رزدا محشر کی شفاعت بدی کبینا خدای قرآن دے پایاو یو ہر پلسلی کئی دی د خدای قرآن دے پایاو یو ہر پلسلی کئی دی د خدای قرآن دے دغسی ما پلس بدائی دی د خدای قرآن دے یا دغسی ما پلس بدائی دی د خدای قرآن دے ولائے پمینا لویا کی میاد دا رب العالمین د خدای قرآن ولائے پمینا پمینا رب شرک شفاعت بدی کبینا د خدای قرآن پمینا رستا شرک شفاعت بدی کبینا د خدای قرآن دے خواږی خبرې د الله دی د خدای قرآن دے یا خواږی خبرې د الله دی د خدای قرآن دے خوب رسول الله دی د خدای قرآن دے یا خوب لی پاک رسول اللہ دی د خدای قرآن ولائے پمینا عظیم کالم رغلے دے درب متینا د خدای قرآن ولائے پمینا رستا شرک شفاعت بدی کبینا د خدای قرآن ولائے پمینا رستا شرک شفاعت بدی کبینا د خدای قرآن سوچ پمینا تلاوت